مونږ په ایکسل کې نن یو ډیټا انټری سافټویر یو اتوماتیک ډیټا انټری سافټویر جوړو فور ایگزامپل ایکسل باندې مکلیک وکړو زه به یو نوی ایکسل شیټ کول وکم ایکسل شیټ چې کومې ما سره مطلب د څومره شیټونه پکې دي دا کې زه ملټیپل فار ایگزامپل ډبل کلیک مو په وکړو دغله به زه نامات چینج کړم دغله مو فار ایگزامپل شیر کړو دغله مو نامه ورته فارم کنټرول فار ایگزامپل دلته مو ډبل کلیک وکړو دغله مو شیر کړو دغله مو هوم ورته فار ایگزامپل د مو سره هغه فرست پیج دی هوم ولا دغله مو شیر کړو دغله مو مثال په تور باندې ډیټا بیس نامه ورکړه اوس هوم له زه راغلم په دغه هوم کې چې کوم انزرټ له راغلم په انزرټ کې زه په څه شي کې په دغه شیپ کې په دغه شیپ کې زه یو راونډډ کارنر ولا شیپ اخلم فار ایگزامپل دا شیپ ما واخستو دغه پورې دا ما سلیکټ کړلو لږ ملاندې چې په کوم ځای کې انزار انچ کم دلته مکې خو ډبل کلیک مې په وکړو دغه کې مده لیکل کړل غواړم په دغه باندې ما شی وکړلو فار ایگزامپل ډیټا انټری فارم مطلب چې په دغه بټن باندې زه کلیک وکړم یې ما سره به د ډیټا انټری چې کوم فارم دی هغه فارم به کولویږي دا به زه کسټمایز کړم سنټر به کوم او سنټر سره سره به دا شی کوم جسټیفیکیشن مې وکړلو اوس چې دا کوم فونټ دی دا فونټ په زه لږ غاټ کړم چې ما سره لږ ویزیبل شي فار ایگزامپل کم مکړلو خو دا ما سره خو ویزیبل شولو اوس دا بټن چې کوم دی دغه بټن فارمیټ له به زه راشم دغه له به زه 3D افیکټ ورکړم لږ به پکې بیوټي به پکې راولم ریسیټ له راولم فار ایگزامپل دغه له مو شی وکړو دغه له مو دا شی ورکړو اوس په دغه کې مو فار ایگزامپل دا څو فیلډ ونیول دا ځای پرې دغه ځنه مچ شی کړلو دا مو مرج کړلو سنټر مو کړلو په دغه کې مو ټیکست شی ولیکلو فار ایگزامپل په دغه کې مو ټیکست ولیکلو المدینه انسټیټیوټ اف انفارمیشن ټیکنالوژي دا مو دغه ځنه شی دا به زه سنټر جسټیفای کم بولډ مو کړلو او دلته به زه شو کم امپیکټ مو کړلو فار ایگزامپل فونټ په ول امپیکټ کم امپیکټ شولو دا به لږ زیات کم زیات مکړلو اوس په کې خیال وکړي چې یو اټو دا به زه شی کم دا به زه داسې کسټمایز کم ورسره ورسره چې کومې دغه بیک ګراوند کلر دی فار ایگزامپل بیک ګراوند مدا کړلو فونټ کلر به شی کم وایټ به کم دا شولو اوس ما سره دا راغلو دا بقایا چې د کوم لاینونو او دا لاینونو دا بس فی الحال ماته ضرورت نشته نو زه به چې کوم دا ګریډ لاین به ختم کم اوس کوم دا بټن دی دا بټن به زه لږ شی کم لږ بیا ارینج کم کوم ځای کې چې خیر ته کوړی دلته مې پریږو اوس دغه نه بعد چې ما سره کوم د لاین دی ډېر زیات لاین دی کنټرول شیفت او په رایټ ایرو باندې به زه اینډه پورې لاړ شم اینډه پورې لاړلم دلته مو رایټ کلیک وکړلو رایټ کلیک باندې مې شی وکړلو دا مې هایټ کړلو په دغه سیر ته ماته ضرورت نشته دی اوس دلته مو فار ایگزامپل کلیک وکړلو یا مثال په تور باندې دغه نه لاندې چې کوم زا ایریا دا ایریا ماته ضرورت نشته یا مثال په تور باندې دغه نه به ما شی وکړلو کنټرول شیفت په ډاون ایرو باندې ویښ له زرا ورسېدم رایټ کلیک مو وکړلو دا مو هایټ کړلو نو ما سره صرف او صرف شی شولو دا سپیسیفیک ایریا شوله اوس مثال په تور باندې چې دا کومه سپیسیفیک ایریا او دا مو سره کړله کوم ځای پرې دغه ځای پرې فار ایگزامپل دا مو سره کړله دلته هوم لا راشم په هوم کې ته مو شی آل بارډر مته فار ایگزامپل ولګاړو دغه نه مو سره چې شی وشلو بهر مو کلیک وکړلو دا آل بارډر دغه نه شی ولګیدل بهر مو سره آل بارډر ولګیدل اوس دلته اصل کې ما دا هایټ کړی او ځکه پکې دا رانغلو دا مو زه دلته سلیکټ کړلو فار ایگزامپل دغه ځای کې ما سره چې کومه دا ایریا ده په دغه ایریا کې مې ما سره چې راشي دا بارډر زه د کومې رایټ بارډر دی ګورو چې راغلو که رانغلو اصل کې دا مو هایټ کړي نو دغې وجه نه دا پکې دلته نه شو کېږي خی دغه نه بعد فار ایگزامپل دا خو موږ سره هغه فرنټ شولو زه ډیټا بیس نه راولم په ډیټا بیس کې زه څه شی چې شی سټور کېدل غواړم فار ایگزامپل زه په کې سیریل نمبر سټور کېدل غواړم سټوډنټ آی ډی سټور کېدل غواړم سټوډنټ فار ایگزامپل سټوډنټ نیم سټور کېدل غواړم جینډر سټور کېدل غواړم دغه نه بعد فار ایگزامپل ډیپارټمنټ سټور کېدل غواړم یا کلاس چې شی مته ډیپارټمنټ یا کلاس یې دغه نه بعد فار ایگزامپل زه پکې شی سیټي پکې غواړم ما سره د سیټي سیو شي یې دغه نه بعد دی ما سره چې سیو شي فار ایگزامپل ما سره د کنټري نیم سیو شي یې دغه نه بعد فار ایگزامپل د ریکارډ چې څوک سبمیټ کوي ریکارډ سبمیټډ بای او بیا سبمیټډ آن په کوم ډیټ باندې په کوم تاریخ باندې دا ایټ کیږي سبمیټډ آن اگر ډیټ او دا ټول ډیټیل به پکې راشي دا ما سره لیکلو دغه ځنه یې دغه ځای پرې فار ایگزامپل یا د آی پورې ما سره دا فیلډ راغلل د آی نه مو واخیستلې دغه ځای پرې مو دا سلیکټ کړلو دې
دلته م یو ونی و لږ مډ رېګن را کړل نو دا به ما سره شی وشي یا به زه د بره نه فار اگزامپل د دغ ځنه مسلې کړل د آی پورې زه چې شی وکړم دا رېګن را کړو نو دا به ټول اتوماتیک پې ما سره اډجسټ شي دغ نه بعد چې کوم فار اگزامپل دا هډر دی د هډر ما سلې کړلو هډر مې دغ ځ پورې سلې کړو دلته به په دغ باندې شی وکړم دا اپلای به په کوم دا فارمیټنګ بولډ م کړلو و لږ به ولت شی وکړم سایز به وله زیات کړم سایز مې وله زیات کړلو یه دو زنه ما بیا سلی کرلو دلتا ما کلیک وکرل ما سر چه شولو اتومیتی که ما سر چوم را بکوری سیتی سیتی بلک زد شه کم زیاد کم نه بکیا اوس فار اگزامپل دخ سرا سرا بزد شه و کم زب دلتا دا پندر بیس پر روچ چوم را پری مو غواری ما دا سلی کرلی یه دغن از آل بارر تاوم دا که بملا بغا که بگی چه ما تا پتا لگی یه دغن بعد فار اگزامپل دام پا کارو چو سر سلی کرلی ما وای دامم سلی کرلی دغنم آل بارر ویو لا راغلم په ویو کې چې دا کوم نور ګریډ لاین دي دا مې ختم کړل دا ما سره چې ورو دا ټیبل راغلو اوس زه غواړم د ما سره ډیټا بیس شو مطلب دا چې په فارم کې زه انټری کم نو به دل تر درومي هم لا راغلم په هم کې ما چې وکړلو په الټ اف 11 باندې ما سره چې شو دا شیټ کولاو شو د وی بی ای کوډ انیبل چې کوم ځکه موږ وی بی ای کوډینګ کړای شو زبر چې وکم دلته به انزرت لا راشم په انزرت کې به چې لا راشم یوزر فارم زبر فارم کریټ کوم اول یعنی بعد به کوډینګ وکم دا چې کوم دی ما سره دا کنټرول دی د ټول باکس ولا دا مودل ته راوستو اوس دا فارم چې کوم دی دا فارم د کارنر نه ما ونیو داسې مې چې کړلو ایډجست م کړلو چې څومره ته وغواړې څومره ته ایډجست کالی شي ته ایډجست کړه چې څومره فارم پرله تو سره ویډیو پر راتلی شي اوس په دغه فارم کې کنسول په تور باندې وکړې دلته یوزر فارم یې پې لیکلی دی دغه نه به زه څه وکړم دا یوزر فارم چې کوم کیپشن دی دا به ولا زه چینج کړم دلته به زه څه وکړم فار اگزامپل دلته ما دغله نامه څه وکړل student automatic data entry form موږ سره دا دات شای دا فور اگزامپل 1.0 پیلا ورژن دی په دغه کې بیا کموالی زیاتوالی راتلی شي ابل ټایم سره موږ ټیک کوو ورسره ورسره دغه یوزن فارم له زه څه نامه ورکړم دغه له فار اگزامپل زه ورکړم بی بی فارم مطلب دا د ډیټابیس سره د کنیکټیویټي ولا فارم دی چې زه به پکې د دغه فارم نه ډیټابیس ته به ډیټا لګم دغه نه مدانه ما ورکړله یې دغه نه بعد که خیال وکړي په دغه کې اوس زه څه شی غواړم زه غواړم چې ما سره دوې شی راشي دوه فریم انټرنل فریم راشي یو د ډیټا دپاره بل چې ما سره ټیبل نه کومه ډیټا پکې موږ راوړې وای هغه دپاره فار اگزامپل دغه له ما دومره له ورکړله زبر چې وکم سلیکشن باندې سلیکشن باندې کلیک مچ وکړو سلیکشن یې وشولو خو یا فار اگزامپل په دغه ځمه سلیکشن لږ بې لاندې کوم ډېر پاس کړلو لږ مې لاندې کړلو چې د ویزیبلټي مو دغه ځکه د کارنر سره ټچ نه وي دغه له بزه څه وکړم فار اگزامپل دغه له ما نامه وکړه دغه فارم له یا د دغه ډیفالټ نامه وي فار اگزامپل له بزه دا کیپشن کیپشن نه مطلب دغه ځکه د فریم 1 دی کنه دغه له بزه څه وکړم دغه له بزه وکړم مثال په تور باندې ډیټا انټری فارم په دغه کې موږ ډیټا انټری کو دا فارم دی اوس دا شولا دغه نه علاوه فار اگزامپل چې دغه کوم بارډر سټایل دی دا بارډر سټایل بولا چینج کو بارډر سټایل مولا چینج کړلو فار اگزامپل دغه نه بچ کوم دا بارډر ډیفالت کلر دی دا موستر بلیک دی دا مې چې کړلو دا مو فار اگزامپل دا سې کلر ټایپ کې کړلو اوس مثال په تور باندې موستر یو فریم اټ شو زبې چې کوم زبې یو بل فریم ام اټ کوم دوزه نه مرا واخستو فار اگزامپل ما دلته کلیک وکړلو ما یو بل فریم دمره اټ کړلو اوس دلته بل فریم اېډ شو په دغه فریم باندې ما کلیک کړو دغه فریم له زه څه شی ورکړم دغه له زه فار اگزامپل انفارمیشن ورکړم ډیټابیس فارم موږ سره هغه فارم چې ډیټابیس نه ما سره ویلیو راوړي یا ډیټابیس فارم یا ډیټابیس لیست فار اگزامپل لیست یا لیست آف سټوډنټ مثال په تور باندې لیست آف سټوډنټ ځکه چې دغه کې موږ سره چې کوم سټوډنټ دي دغه سټوډنټ لیست په دې تر درومي حدیر ته اوس چې کوم ما سره دا ولنای راغلو فار اگزامپل د وزن مو چې وکړو لګ مو ولا سایز مو ولا کام کړلو لګه باونډري سره لګیدلې او دا مې چې وکړو دا به مو نسم د مملک سایز کام کړلو اوس دا ګورم چې په دغه کې خو دا ټیم پرې مو نه څه غلطی نه شوې زه به ډیبګ لا راشم ای د وزن مو کمپایل کړلو چې ایرر ویر نه کړلو مطلب چې ټیک دی د وزن مو رن کړو چې رن مکړو مو سره به د شکل کې اوس په دغه په دغه کې دا مو په ډیفالت کې پری خیر دغه مو نه بهر چې کوم بورډر دی دا مو ولا چینج کړای دی نو که په ډیفالت کې پری غدی او کته ولا چینج کوي په دغه مزه اوس کنټرول اټ کم کنټرول اټ کې دغه پر اولانه دې ته مو شی ولیکلو
For example, ما ولي كلو دوزة بري ما أكلو دلتا راغلم دلتا ما شيء أكلو دغلي بل ما أنا ما ولتا student ID بحر مكلي كوكلو ما سرت شيء شو student ID شو لو control C control V control V دوزة نما شيء أكلو دوا بري ما control باندي سار كلو copy ما كلو paste ما كلو دا کاپی شولو دا زمد لب دا چه با زرزر دا کار بار بار دغزن اما دا زد کنترول دغزن روان اخلم دلتا براشم دا با چه کم دا سودنت ایده نا با دغنا چه جور کم دغنا با نیم جور کم دغلا براشم دلتا با چه او کم دلتا با دغلا جندر نما ویر کم زکر دا کسا جندر ستور کم وشول وست دا دغ دا خود ما سر تش لیبل دا با دغ که خوزی انتری نشن کرده دغلا پر بزی و تکس فیل واخنا ما تکس باکس واخستو text box ما دوزان شکل لو ډرامه کړلو دا ما سره text box شولو اوس دا text box د چشې د پوره دی ما سره txt id دا ما نه ما ور کړل په دا text box کې ما سره student id دی دا نه بعد فور ایگزامپل دا text box ما سره کړو دوزان control c control v control v دوا پر دی ما فور ایگزامپل دوا پر ته ضرورت نه وو مرحله یو پر ما delete کړلو دوزان ما شو کړلو دا ټیکس باکس نامو txt نیم نامو ورته دا ټیکس باکس چې په کوم کې به مو سره سټوډنټ نیم راځي دا مدو ځنه راوستو دا مدلتا پرې خو اوس د چې کوم جندر خو به ریډیو بټن یې کنا کې خو ځلې کل نه کم دا د کې مو کلیک وکړلو د ریډیو بټن باندې په دا آپشن باندې فور ایگزامپل دلته مو چې وکړلو دا مو ډرا کړلو دا مره مو ډرا کړلو دلته مو سره دغه بزنه ما چې ورکم او پی ټی او پی ټی مطلب آپشن اولنۍ آپشن دی مو سره میل ولوي نما بوله ز سره ویل ستد دغه لیبل به څه ولاګم لیبل به څه ولاګم میل نما سره لیبل په میل ولاګو دا مسله کړو کنټرول سی کنټرول وی دلته راغلم دلته ما فور ایگزامپل راوستو دلته زرانم دغه به زت شي دا اپشن به ولا زبه ولا دا ویریبل نیم کم فیمیل مکړلو دلته به راشم دا به زت شي وکم دا کیپشن به په ولي کم فیمیل ځکه دا ما سره د فیمیل سره پاره یوز کیږي اما خدا چکو میل دیا با دی ختم کم دکا چیز یو کسم یا با فیمیل یا با میلی خدا وشول یه دغنه بعد فور ایزمپل دا ما سلیک رلی دو زنه یه دو زنه پره کنترول سی کنترول وی کنترول سی کنترول وی با دی ما پیش کرد دلتا ما راوستل دلتا راولم فور ایزمپل دا اولانای چکون ده دا اولانای یه مثال به طور مانده دا گون یه ما سر دا دوری دا بزرد ختم کم تر ضرورت نشته ده دا چکون ده دا بزرد دو زنه راوخلم دا بزه دوزه نه چه وکم درگ این دراب باندی دا بزه دلتا راوڑم اوس فور ایزامپل دلتا ما سره چه دلتا ما سره کنتری ده اینو دلتا بزه چه ورکم دلتا بولا ورکم تی دا بزه فور ایزامپل لیبل دون دا سی وی زبا بولا سیر دلان دی چکو می ما سره دای دغلا بزه دا لیبل چینج کم دغلا بزه کیپشن چه ورکم دغلا با فور ایزامپل زه ورکم دیپارتمنت دا که بی ما سره دیپارتمنتی دلتا بچ شوی دلتا مو سوال په تور باندې ما سره سیټی دی دلتا سیټی شولو او دلتا چې شولو دلتا کنټری شولو دلتا کنټری اوس دلتا بزه چې او کوم دامه سره کړو دلتا بزه او کوم ټی ایکس ټی سی او یو ان ټی کنټری د ټیکس فیلډ لبم زنا ما ورکم دغلا بزنه ما ورکم تی ایکس تی و ما سره فور ایگزامپل سی تی دی دا ګوره دا نمونه به زه تاسو ته وروسته وخم دا استعمالیږي چې کله زه دغه کنکټیویټي د دغه ټیبل سره کم بختی کې دا نمونه اوس دلته د دغه لپاره زه څه راولم کمبو باکس راولم مطلب ما سره د کمبو باکس کې د مختلف ډیپارټمنټ نامې راشي زه دلته انټر نه کم بس یغه نه زه ډایرکټ سلیکشن وکم دا ما سره چې شو کمبو باکس شولو د کمبو باکس له سی ام بی دا چې شي لپاره د ډیپارټمنټ لپاره دی نو دغه به زه سی ایم بی ډیپارټمنټ په نامه باندې مو داسې وکړلو فور ایگزامپل دا مو وشولو اوس دا چې کوم دی دا به زه لږ څه شی کوم دا به زه لږ ارینج کوم لږ بې جسټیفای کوم فور ایگزامپل دا مو موو کړلو په دغه سایډ باندې مین زه څه شی کوم لږ بې ریسایز کوم خی دغه نه بعد دلته که خیرو کې دوه بټنې مونږ ایډ کړې وي نو زه به دوه ځنه شو کوم بټنې به دوه ایډ کوم بټن کماند بټن دا مو څه وکړلو دوه ځنه مسله کړلو دلته مو یو بټن ایډ کړلو په دغه باندې به زه څه شی وکم زه به په سی ایم ډي سیو دغه بټن دی چې زه به یې د سیو دپاره استعمالوم لیبل هم په سیو ولګوه نو په دغه باندې ما لیبل څه شی ولګلو سیو مې په ولګلو سلیکټ مې کړلو فور ایگزامپل یې دو ځنه کنټرول سی کنټرول وی یې دو ځنه مې دا راواخیستو دلته مې فور ایگزامپل پرېښو دلته به زه دغله څه لیبل ورکم دغله به زه نامه ورکم
CMB دا اغا بطن دا جکن بی ما سر دا چشی دا پارا دا ریسیت دا پارا یوز کیگی پا دا با لیبل هم زد چشی ولا ولا گم دا ریسیت ولا با پو ولا گم فار اگزامپل ریسیت چکم کلر دا دا کلر بولا زد چشی کم دا دیفانت کلر دا زبا دا غلا کلر چینج کم فار اگزامپل ریسیت مال خطرناک کار دا اما سور کلو و دا غلا ما چشی کلر دا غلا ما فار اگزامپل دا کلر گرین یا شین دا سی سرنگی کلر فار اگزامپل دا ما دا دغنه بلګ لایټ کوم چې لګوي زی بلی فور ایگزامپل دغله مدا کلر ور کړو ی دغه پر ریکور مو سره وشو اوس دلتا می مو سره چې شی روتی لیست رو درمی نو یو پر مو سره یو اپشن دی دلتا د جی لیست ولا د لیست باکس ولا دا م سلیک کړلو ی دوز نه راغلم فور ایگزامپل دلتا مو چې کړلو مو یو ډرا کړلو دوز پر مو سره چې راغې لیست راغې د لیست نه بز دلتا سنا ما ور کوم د لیست نه بز نه ما ور کوم ال اس ٹی database for example the list na mona mor ta list database mo sar da ga list shuru ch kum ki mo sar ch shi wi da database na ba ki data ro si mala ch kum jo ki mo data ba da jo ki odru bi yo record yo baro si ka dwai dwa baro si khada me mo sar wo shul us for example control is ba ne ba za da save kam da la mo che ko da la mo wi to school student automatic data entry system دلتا براشم به دیفالت کی بیتا سو نسی او کو دلتا بدا میکرو انیبل کی سی او کو میکرو انیبل مکرلو ولا فارمیت ایدان بعد بزر فار ایزامپل پر دیسٹاپ گوندی بزر دا سی او کم سی او مکرلو او سیز گورا می دو زنی دی بکانی جی شیر تخو پکی سی ایر ریمانا نای شوی فار ایزامپل ما کمپایل کرلو سی ایر ریمانا نکرلو رن مکرلو چه رن مکرلو ما سر شیو شو دا انترفیس دیزاین شولو وس په دغه انټرفیس کې مو سره دا ریډیو بٹن هم راغلل مو سره دا ټیکس فیل هم راغلو کمبو باکس هم راغلو دا بٹن هم پکې راغلل او دلته دا ایریا مې مو سره راغله اوس د چشې کم دلته چې دا کوم فار ایگزامپل دا پیلا دی دا دویم دی دا دریم دی دا څلورم دی دغه لزه دا نمبرینګ ورکم چې مو سره چشې وي چې کله هم پکې زه ډیټا لګم چې مو ته مو سره پکې مثلا راځي فار ایگزامپل اولنۍ مو سلیک کړلو نو دغه په ټیبل کې کوم انډیکس دی په ټیبل کې دغه انډیکس دلته ګوره بای ډیفالت 3 دی غلط دی زه به دغه لفظ فین ویلو دغه لفظ فرست ورکم دا مسله کړلو دغه لفظ شی ورکم دغه لفظ سیکنډ ورکم دغه لفظ شی ورکم دغه لفظ ثرد ورکم بیا ته په پویاو مم چې دغه څه مطلب دی کله چې ټیبل کې زه تاسو ته انټری کوم دا ویل یوز کیږي دلته مو فور ورکړلو دغه لفظ شی ورکم دغه لفظ ورکم 5 دغه لفظ شی ورکم دغلا بزویر کم 6 دا ما سره 7 شولو دا ما سره 8 شولو و دا لاست ما سره 6 شولو دا ما سره 9 شولو دا ما سره 9 سیو بی کم دام سیو شول اوز گوره دغا مطلب چه ده فور اگزامپل زو آپاس دل تا دی بگل راشم سه غلطی خو مبکنه کرده کمپایل مکرو سه مثلا نشتا رن مکرلو خا دل تا ما سلیک کرده نه ما دا فارم سلیک کرده ما دا نه نه انترنل فریم سلیک کرده زکه دا مثلا ویرکنه طول فارم سلیک کرده ای دغز نما رن کرده ما سر راولو ای دغز سمد لاب ده گوره زه چه تیپ بطنو هم دل تا با توپ نرونی دل تا با توپ نرونی دل تا با توپ دغز را براسی دا مکرلو دغز را راولو اوس مکرو دغز را راولو بیا مکرو دوز را راولو بیا مکرو دوز را راولو بیا چې کوم مطلب اوس ګره لاس کې ما سره ده نو د شي د پر مو چې وکړلو کفیور وکي په بازټینګ کې موږ سره فامي دا سیټینګ پکې نه شوی ای دغه پسې په کور دا وی دل تر اتو کې نو موږ شي کو په ټیپ کې موږ مین وی دی په ماوس باندې کلیکینګ کو دا پسې بیا دل تک کلیک وکړو دل تک کیبورډ باندې ته کلیکینګ کې نو تاسو سره اټومیټیک چې کوم ته وایي دا درولي نو دا کورم پکې وشو اوس کفیور وکي په دغه باندې ز کلیک کم شې نه کی په دغه کار کم شې نه کی فارم خو جوړ شو ډیټا پکې واچم ډیټا بوس چیرته لګو دغه ډیټا بیس نه به لګو څرنګه به سي دغه لپاره بوس کوډینګ کو فار اگزامپل د کوډینګ لپاره موږ شی ګو فارم خو چې موږ څومره ډیزاینینګ د فارم ډیزاینینګ مو ختم کړلو انزل ته براشم پنزل کې بزه ماډیول باندې کلیک وکم په ماډیول کې بزه اوس شې کم درې قسم کوډینګ بکم کوم قسم کوډینګ بکم کله چې زه فارم کلاو کم ایم سره د حکومت فیلډونه چې دا مو سره خالي پینیشلایزیشن د فارم کلم چې زه دا سافټویر کولوام چې ما سره په دغه کې ډیټا نه وي دویمه خبره ده چې کله زه ډیټا سیو کوم او په سیو بټن کلیک وکم چې په ډیټا بیس کې مرو سیو دلته مې مو سره راځي دریمه خبره ده چې دلته مو انټری وکړه خو په انټری کې غلطی ده زه ان چې ریکارډ سیو نشي زه دا بیرته فیلډ خالي کوم په ریسیټ بټن به مو سره ټول فیلډ خالي کیږي
Now there are three kisma functions of kizi. It can the save button, the reset button, or perform initialization. The most perform shavi. There are most empty. Like that, sarang yada idasi data da pakinevi. It dala da pora. For example, mo already code legal e dil teyta us explain. Kam chida share hai. Control A ban mo da copy kralo. Dil tarav na mo apas darza ila da kum BBA code chay. Dil tamo for example da mo share kralo da mo maximize kralo. Dil tamo paste kralo. Us for example in mumsara che gora doza na start ne wakhla delta baza sirf sirf da field chukum di da baza change kam for example your student hai da pachishi ke da mosara da po first year ke for example your student hai mosara pachishi ke da mosara po second year ke for example your student hai mosara pachishi ke po third year ke misal po tor bande po se fourth year da bakaya da mra dir list pa na judwa ba khatam kam da mo misal po tor bande mosara pachishi ke په فورث ایئر کې ده دا لاندې چې کوم دي دا مته ختم کړه اوس ون لاین بای لاین ایت ایکسپلین کوم چې دا څه مطلب دی فور ایگزامپل ګوره موږ کلم چې مثال په تور باندې دلته اولنۍ دلته مو څه وکړلو کلم چې زه یو فنکشن په چشي کې لیکم په ویژوال بیسک کې لیکم نو لپاره کی ورډ چې په سٹارټ کې به لیکي دا هغه ریټرن ټایپ باندې لګم موږ څنګه یو فنکشن ډیکلریشن کې په نورو لینګویج کې دا لپاره به تبه فنکشن په جنګلتیا چې ته به کی ورډ سب به لیکلای په سٹارټ کې ورسره یا پسې دا فنکشن نیم شو د ریسیټ او په پیرامیټر لیست کې شیم نشته د کنه نه زه کار لیکم خاموش شی وکړلو فور ایگزامپل کلم چې موږ ویریبل ډیکلریشن کو په نور پروګرامینګ لینګویج کې انټیجر فلوټ ډبل دا شی لیکو په دغ لینګویج کې به تر ډی آی ایم بلی کې که هر قسم ډیټا ټایپ ته جوړوي ته به ډی آی ایم بلی کې ډایمنشن اوس د شی کم زیرو ویریبل جوړم آی رو او دا نه مو ټایپ شی ورته لونګ مطلب دا لونګ ټایپ دی ډیټا ټایپ ویریبل مو جوړ کړلو دا به شی کې ګوره دلته کاونټ اے کاونټ اے باندې چې یو شو دا موږ سره الریډي موږ کتلی و په مختلف قسم په کاونټ کې په سم کې پخ کې کاونټ اے باندې په ټیبل کې چې څومره ډیټا وي ټول اکاونټ کوي په ایکسل کې موږ الریډي دا کتلی زړې ویډیوګانې تاسو وګورئ خو دا کې څه وکړلو په دغه کې په دغه ټیبل کې کوم ټیبل کې دلته موږ سره الریډي ټیبل شته ډیټا بیس په دغه ټیبل کې په ډیټا بیس ټیبل کې اے نه وخت تر اے پورې مطلب دا چې په فرست پوزیشن باندې وکتو که په دا کې څه ویلیو وي خو ویلیو به څه راوشي په دغه کې ورنه ون به پکې راوشي مطلب دا ګوره دلته مثال په تور باندې زه تاسو ته دا ټیبل کولاو کوم دلته د ډیټا بیس ته راغلم په دغه کې څه هم نشته خو دلته څه دا وکسو ون کله چې هیڅ څه هم نه وینو دغه د تاسو سره دا ویلیو څه شی ویني دا رو ولا دا روی کنه دا کتارونه د خپل موږ روی یو نو دا ون دی او که مثال په تور څه په کې وی نو به تاسو سره به څه شي کې بیا په 2 نمبر په 3 نمبر کې په داسې نمبر کې به وی نو دلته موږ شی وکړلو په دغه وی بی ای کوډ کې د اولنۍ چې کومه ویلیو مله په هر لوکیشن کې تاسو سره وی اب موږ سره په دوزه کې راشي اوس د فارم نه موږ سره موږ کړی د نو کړی ډی بی بنا ډیټا بیس فارم دا به زری پلیس کم مودل تا لیکل او زب اوس وکسم چې په بل کوم ځای کې مودل ډی بی لیکل مله دا اف ار ام فارم مو لیکل دا به زری پلیس کم په ټولو ځایونو کې کپاتې ته نه لګي چې اوس پیزې ته کمپایل کم پک کمپایل کې چې په کوم ځای کې کوم شی ایم او په هغه کې نه وی چې دا مو شی جوړ باور مو ته وخی کوم ځای نه ورځ راولم اوس دل ته یو بس سرچ نه شنګره زه دل ته راولم کمپایل مکړلو چې کمپایل مکړلو ای چې دا ویریبل نشتا وا دا کته د ځکه دا را وښو یل ته مو ول څه نه باور کړی نه د ځکه کته شو ډی بی فارم مو ور کړی دل ته اف ار ام فارم ده دا به راشم دا به زه شي کوم دا به زه کوم ډی بی فارم لاندې وکس نورم شتا د ځکه مو سره چې دا به زه کوم ډی بی فارم لاندې براشم نورم شتا ګوره دې ته مو سره چې دا وځي کې دا اوس ته ایکسپلین کوم چې دا څه مطلب دی یو لاین ته ایکسپلین کوم خو ول پکې دا کریکشن کوم چې دا کوم چینجز پکې مو وکړل دا به کې ټیک شي ډی بی شولو باندې ډیټا بیس فارم د زړه ډیټا لګم خو بیا دا نه بعد فور ایگزامپل لاست کې پکې چیر دشتا نشته پکې لاست کې پکې یو لاین کې وو په لاست لاین کې مشتا دی دلته وکسو دلته شي ڈی بی فارم دے بیا زراولم ڈی بگ لا گورم چ سغلتی پ کشتا او اتے تے تولیم او اتے تے اس فار ایگزامپل اس پدا بن زون پوی کو پر ریسیٹ کی شے کی گی پر ریسیٹ کی من سرا فارم خالی کی گی اس دوزے کی زک چ شے خالی کام فارم مطلب دا مو دا فارم نہ سنا ماور کڑے گورا دا فارم دے دا ڈی بی فارم پدا م کلک وکڑ لو دا فارم کو لو شو کنا ز چ شے کم پدا کوڈ کی گورا مو چھ لکھنا ہے چ په دغه فارم کې دغه کې ګوره مو ټیکس آی ڈی ډاٹ ویل لیکلې ګوره دلته زه بیا کلیک کوم دا مو سره شی دی دا نه دلته وکسو ټیکس آی ڈی دا و دا ولنی له مو سره ما ور کړی ټیکس آی ڈی
ټیکس او دغلا مچ شی ور کړي دغلا مو ور کړي ټیکس ټی نیم دغلا مچ شی ور کړي دغلا مو ور کړي او پی ټی میل دغلا مچ شی ور کړي او پی ټی فیمیل دغلا مچ شی ور کړي سی ایم بی ډپارټمنټ دغلا مچ شی ور کړي ټیکس ټی سیټی دغلا مچ شی ور کړي ټیکس ټی کنټری تا مختلف نام یوز په دغو نامو په بیس باندې به دلته ویل یو کوي اب زه ختمام څرنګه ختمام د خول نه راغلم بیا ګوره دلته مو لیکلی چې ټیکس ټی آی ډی الریډي تاسو ته موخه که په اخ کې ویډیو هر شی بیا ختمه که دلته خالي مو آغاز کړی ډبل کوټ نه مطلب چې ایم ټي داسې مثال په تور باندې که په دغ نیم کې هر څه شی بیا ختم که هر یو آپشن سلیکټ وي میل ولا سلیکټ کا وسره وسره فیمیل ولا څه کا که ته یو هم نه سلیکټ کړې دام فالس کا اوس مو ډیفالټ کته مطلب فیمیل ډیټا انټری کړې وام چې کله ته ریسیټ بټن وي نو تاسو سره به اتوماتیک یو خو به تاسو سره چیک وي کنه یو آپشن خو به سره سلیکټ وي نو ډیفالټ آپشن مو نه میل ولا سلیکټ کړو کته ته کې بیا چې فیمیل سلیکټ کوم فیمیل هم سلیکټ کولای شي خدای کوم کمبو باکس کې کا کمبو باکس کې تو فرست ایئر سیکنډ ایئر تھرډ ایئر فورث ایئر کې آپشن سره سلیکټ کړي وو دا به چی وکی په دغه باندې به تاسو سره هغه ختم کی کلیئر به سره کی وسره وسره په کافیول وکی کمبو باکس خو مو میل نیر نه کړلې نو په دوزه کې په دغه څلور لاین باندې په کې مو په کمبو باکس کې څلور قسمه کلاس 1 تر 5 سیکنډ تر 4 خدای چې کومه مو سره سیټی دا سیټی نو 0 نه مطلب ایم ټی سټرینګ نه انیشلایز کړه کنټری می ایم ټی سټرینګ نه انیشلایز کړه اوس کا دلته وګه سی ګوره زدل ټی ډیټا بیس ټیبل نه تر راشم دا کې مو سره څو کالم دی یو دوا د داسې په سره سات دوا درې څلور پنځه شپږ سات آٹھ نو لیکنه مو سره نو کالم دی دلته راشه دلته مو څه ویلي مو ویلي چې په ډیټا بیس کې دغه لکه خیال وکړي دغه مو الیسټي ډیټا بیس نو ما ور کړی چې شیله مې الیسټي ډیټا بیس ور کړی دغه مې الیسټي ډیټا بیس دغه فیلډ مې ور کړی نه دوزه کې وکسو الیسټي ډیټا بیس مطلب چې دغه زه کومه کالم په کې څو کالم په دغه ځای کې زه کریئټ کوم زه په کې نو کالم کریئټ کوم په څه شي کې په دغه ډیټا بیس چې کومې مو سره فور ایگزامپل دا موډیول دی ګوره مو دلته څه شی وکړو دغه مو 9 ویلیو ویل کړلې مطلب په دغه ځای کې زه نه کالم کریئټ کوم اوس کالم چې کوم هیډنګ دی هیډنګ کې کوم ځای کې دی دا په ټیبل کې دی دا هیډنګ دی کنه دا هیډنګ دم په کې راشي یره د پرموت شی وکړلو دلته مو ټرو کړلو بیا هر یو فیلډ د کالم به تاسو سره سایز وي مو څومره پیکسل آی ډی لمه 30 پیکسل ویر کړو نیم لمه 60 ویر کړو ای دغه پسې چې څه جندر دی دا هم فور ایگزامپل جندر دمره نه په کور 60 مکړلو ای دغه را باندې څومره دی کوم دی دلته ګور په دغه کې وکسا ګور نیم سټوډنټ آی ډی دی نیم دی جندر دی ډپارټمنټ دی د هو ټول لا مو سایز ویر کړو چې دا کوم ټیبل دلته راشي څومره سایز بی وی نو دغه مطابق چې څومره سایز مله تاسو پران کې دوه باندې کتای شو بدا ایک چولا سے سایز دے چھ بدا مانے بیتو سر روسی اس پر ایزامپل کا پدا رو کی مثال پر طور بانے پدا کی مو سر ویل یو وی نو دیلتا پدا رو چھ کما ریکارڈ دے پاکی با دو ہی کنا گورا دیلتا ون ون ایک شیر ایک شیم نشتا کنا رو چھ کلا نمبر ون وی نو چھ شیم بکی نوی چھ ون نزیوت وی ٹو ای تری فور ای چھ سمرا پریم وی ایٹ مین چھ ڈیٹا شتا کا ڈیٹا نوی نو چھ وکا تر کا ڈیٹا مثال پر طور بانے دا کنڈیشن کا ٹرو شوالو که مثال په تور باندې په دغه رو کې تاسو سره چې کومه مطلب په فرست رو کې یا مطلب چې دا کومه رو ټیبل کوم رو دی که په دغه کې ویلیو ون نه زیاته وي ون نه چې زیاته وي خو ډیټا به وي که نه په ون باندې هیډر دی نو څه وکړه په دغه ډیټا بیس کې چې کومه ډیټا دا را واخله ما سره څه کړه په دغه ټیبل کې چې الان دې مو ایډ کړی دی ایل ایس ټی ډیټا بیس په دغه کې شو کا ورنه څه وکړه ورنه مو سره صرف هیډر راواله مو سره به هیډر راولي که ډیټا پکې نه وي هیډر او که ډیټا پکې وا هیډر او ډیټا به دواړه راولي خی دغه نه بعد مو سره څه شی د ایف سټیټمنټ او ان چې کوم هغه دا مو ختم کړلو او چې دا کوم ویت بلاک مو کله وکړې او د څه شی د پر فارم د پر دا ختم شلو خدای د ریسیټ بټن کوډینګ وو اوس دلته مونږ سره په سیو باندې مو دلته څه لیکلې د سبمیټ بټن خای دا مون چې کلم سیو وو غو ډیټا بچیر ته سیو کیږي په ورکشیټ کې به سیو کیږي کنه ورته دا مون سره چې دی دا ته مون ورکشیټ یو کنه دا نه شیټ دا ته مون سیو دا ته مون وای مایکروسافټ کې کمپلیټ دا ته مون ورکبوک یو او دا ورکبوک هر یو شیټ ته مون ورکشیټ یو نو دغه واجب دی ته ما په کوډ کې شی کړای مو یو ویریبل ګوره جوړ کړلو چې شی ولا ډایمنشن مې لیکلې مله چې دا ګوره فنکشن مې لیکلې دا دغه نه شوري شولو یا مې ډایمنشن مله دا مې یو ویریبل جوړ کوت ویریبل ټایپ چې شی ورکشیټ مطلب دا په دغه ویریبل کې یو کمپلیټ ورکشیټ ډیټا سٹور کې دی شی بیا مې ته شی لیکلې روټ ټایپ ویریبل مې لیکلې غلا مې شی ور کړای ټایپ مو نه لانګ ور کړای خدای اوس په دغه شیټ کې زه شی کوم
په دغه ورکشیټ کې زه فار ایگزامپل د ډیټا بیس چې کومه ډیټا هغه مطلب کمپلیټ ډیټا بیس ډیټا بیس یې مو سره چې دا ټیبل دی کنه دا لوټ کا مو دی د پچې کې سیو کم په دغه ایس ایچ کې په دغه کې مې چې شو لوټ کړلو نو چې شه لوټ شولو دا کمپلیټ هیډر دا کمپلیټ ټیبل په کې لوټ شولو په دغه کې مو چې وکړلو فار ایگزامپل په دغه کې اولنۍ رو او اولنۍ کالم اولنۍ رو او اولنۍ کالم چې دی دا لوکیشن دی کنه فار ایگزامپل 11 ایمو سره په دغه په سی چې کوم لوکیشن دی په دغه کې چې اټ کا په دغه کې مثال په تور باندې ایمو سره د سیل او کوم سیریل نمبر ګور دې ته چې سیریل نمبر دی دا موږ سره اتوماتیک رو درومي فار ایگزامپل دې ته موږ سره په دغه ټیبل کې خپل وکړو ولا نه ایمو سره سیریل نمبر دی سیریل نمبر چې کوم دی سیریل نمبر به موږ نه اټ کو دا اتوماتیک په خپل باندې زه پهل ریکارډ انټر کندل ته 1 رو شي زه سیکنډ انټر کندل ته 2 رو شي اوس دلته فرست راتلل دا کومه رو دویمه رو او دلته مو سره سیکنډ په ځای باندې 1 رو دي دلته په دخوټ کې ګور ځان په پوي کو دلته چې کومه رو کې ته یې یو نه 1 ماینس کا ویل ته 8 کا په سیکنډ کې 1 رو شي کنه په ترډ کې 2 رو شي او ما خبره ده چې دوه ریکارډ کو په دریم نمبر رو کې به ځکه چې په پهل ریکارډ باندې په هیډر د هیڅ شیم نشته په پهل رو کې داسی به موستره پس چشی که اوز دل تا مولا نمبرینگ چا وقتا ویرکل فور ایزامپل پا فارم که 1, 2, 3 موستره پس سیکنڈ نمبر باند اچشه ایڈ که تکس آئی ڈی پا ترن نمبر باند نیم ایڈ که بیا موستره اپ چشه وکا که مطلب اپشن دا میل والا سالیکتو نو میل ایڈ که کنی چشه ایڈ که فی میل که دارا و سالیکتو دو اپشن دی دا بل بیٹ کی گی دیپارٹمنٹ کی چکو ما ویلیو سالیکتو یا دیپارٹمنٹ کی آس ایڈ که فور ایزامپل پا دوزو که موستره سیٹی ایڈ که کنٹری ایڈ که او بیا په کوم سیستم چې دا پروګرام رن کیږي او موږ سیستم نه ماره واخله او دی په چې کې په دا لاس کې چې کوم فار ایگزامپل دا سبمیټډ بای دا سبمیټډ بای کې دا چې په کوم سیستم رن کیږي په موږ سیستم یوزر نیم سیستم نیم برخلي او بیا په سیستم چې کوم فار ایگزامپل سبمیټډ اون کې موږ سره په کوم ډیټ باندې په کوم ټایم باندې دا فارمیټ کیږي ا انفورمیشن یو پر موږ سره د چې شي یو فنکشن دی د ایکسل ولا ناو په ناو باندې چې کیږي ډے منت ایئر اور سره اور سره اور منټ سیکنډ مطلب دا کمپلیټ پروسی اوس چې دا راوشي دا په نمبر کې نو موږ ټیکس فارمیټ ته کنورټ کړو په دغه 9 نمبر لوکیشن کې اوس کدل ته موږ وګسو په دغه کې موږ سره 9 نمبر لوکیشن دا کنه دا فرست سیکنډ ثرد فورث فیفث سیکس سیون ایټ 9 نو په دغه لوکیشن باندې موږ سره دا ایټ کا دا ایټ کړلو یې دغه باندې موږ سره دا ختم شولو دا کوم چې فنکشن او دام ختم شولو په لاست کې موږ سره چې شو فارم دا موږ سره چې کیږي په دغه باندې به موږ سره یو فارم کال کیږي او کوم یو فارم دی هغه به دا فارم دی دا به کوم ځای کې زه ایټ کړم دا به زه ا بټن م جوړ نه کړو په هغه بټن باندې به دا فنکشن به زه دا میکرو دا به ایټ کړم کنټرول اس باندې به زه دا سیو کوم دا پروګرام یې موږ سره کمپلیټ شولو فار ایگزامپل دلته زه راغلم اوس په دغه بټن او په دغه بټن باندې دا چې کوم کوډ ما وکړو دلته خو ما نه ایډ کړی دلته ایډ کېدلو لپاره فار ایگزامپل په دغه ځای کې ما کلیک وکړلو نو چې کله زه په دغه کلیک وکړم ما کار به ما سره کیږي هغه لپاره ما فار ایگزامپل دا کوډ دی دا ما چې وکړلو د سیو بټن والا مثال په تور دا کمپلیټ کوډ ما کاپی کړلو دلته راغلم دا کوډ به زه تاسو سره شیر کړم اصل کې ټایم کمی دی وجه نه چې دا اوس یو لاین کوډ زه لیکم ټایم به ډیر لګیږي دلته ګوره وګسامو فار ایگزامپل چې شي د پاره کړی دا مې د ریسیټ ته پاره کړی او زه خو د ریسیټ کوډ فیل حل نه ایډ کړم دا مو د ځنه چې وکړلو فار ایگزامپل دا مو د ځنه ختم کړلو اوس دلته مو سره دا بلاک دی دا مم ختم کړلو دا مو سره چې وشو په سیو بټن چې زه کلیک وکم ای مو سره بدار درومي ای دوزه نه بزه دا کنټرولز اس باندې سیو کم دلته زه دغه بټن لرم په دغه کلیک کړو او مغزه نه راغلم دلته مو پیس کړلو دلته بزه شیو کم فار ایگزامپل دا مو ختم کړلو ای دوزه نه ای دغه نه بعد دلته مو سره دا چکم لاست کی ایم دا ایند مم ختم کړلو کنټرول اس باندې مدا سیو کړلو او چکم دا لاست ته دا ګوره چې کله می مو سره فارم نوې پیر کولو شي ای مو سره بچی شي کی ګری سیټ کیږي به دا فارم به ای مو سره ریسیټ شي اوس دا چې کوم اینډ دی دا مو سره اکسټرا دی دغه نه بيزو وکسم چې چیرته په کوم لاین کې خورنه غلطی نه شوارن مکړلو ایر دی پرانا کړلو مو سره اټ مین چې ټیک دی دلته به زراشم دا به زه سلیکټ کم دا فارم به زه سلیکټ کم ای دا زنه به زه شي کم دا به زه ډیبګ کم فار ایگزامپل دا به زه شي کم دا به زه سلیکټ کم دا فارم ای دا زنه مرن کړلو چرن مکړلو مو سره انټرفیس پر واوختو
که تاسو خیال وکړو هیڅ شی پکې ما نه اډ کړی ما څه ویلي وو چې که څه شی پکې نه وي هیډر راوله هیډر یې راوستلو دا خو وخته نه وو پکې که نه اوس یې که خیال وکړي دا سپیس چې ما ول هلته څومره ویر کړی زما مطابق دشې دغو ټولو کالم ول سپیس ویر کړی دا ته کمالی زیاتالی شي فیلحال زه څه شی کوم دا ما یو ځله بند کړلو زه درومم چې شي لا دغه مین چې کوم یې ما سره فام دی دغه فام لسم دلته هام نه راغلم اوس زه غواړم چې زه په دغه کلیک وکړم چې هغه فام راسره راشي نو په دغه به زه رایټ کلیک وکړم دلته به زه راشم ساین میکرو ده په ساین میکرو کې ما سره د شو فام بله به زه دغه زه کلیک وکړم ای ما سره د څه شی کولاو شي هغه فام د ما سره کولاو شي اوکې م کړلو واپس راغلم دلته م کلیک وکړلو فام یې کولاو کړلو اوس دلته زه راغلم فار ایگزامپل دلته مو 100 ویر کړلو نو ما به فار ایگزامپل څه ویر کړه بصیره فریدن ویر کړه فار ایگزامپل ڈپارٹمنٹ مولا چیک لو ڈپارٹمنٹ مولا فار ایگزامپل سیکنڈ ایئر کر لو سٹی مولا چیک لو سٹی مولا ٹونڈی کوتل او منتھ مولا چیک لو فار ایگزامپل پاکستان مکر لو سیو لراونم پس سیو منی مونا پختنه کی چتا غوڑی غلطی کی خوینه نه شو سیو کیرا ڈیٹا سیو کامی اوکے مکڑا دوز کی مو سر چے و شو دا ڈیٹا خو مو تو دل تا وخه لچ سیو شو دا بزو شیو کم فار ایگزامپل دا فارم مو ختم کر لو دا بزو ختم کم دل تا براشم دوز کی وکسا مو سره در ټیبل لم د فارم نه ډیټا راغلی ده سبمیټ کړی چې مو په سیستم وشوله په څه ټیم باندې وشوله اوس که خیال وکړي دا شی لږ پکې مو نه ایډ کړی نه به سیریل نمبر ایډ کړی نه به دا اتوماتیک چې ته څومره ریکارډ انټر کړې واپس دغه نظر راشم فار ایگزامپل یو ریکارډ ته بیا انټر کړم ګوره اوس وخت خو ډیټا پکې نه وه اوس پکې ډیټا شته ریکارډ یې راوستو فار ایگزامپل 101 دا څه شو دا فار ایگزامپل حدیث شولو میل شولو department for example those are among she select kralo first year dam she ilke ilm kralo for example pakistan makralo save band me click wo kralo okay makralo dam air shwalo ko ilta ba monster chevi da se ke dura badi monster form ira sara bisirto wo sara da save shwalo for example dil ta zarosham pa doze ke wakasan pa doze ke pa dwaim number ba ne che hadith enter kare de no dai mung sara yo automatic data entry او جی آئی بیس یا فارم دیو چه من پی ایکسل که چیه کرلو جوڑ کرلو امید لرم که سنت سبیت پتز دیو